ومتصالح سي نور دي پڑس ارمانش دي بس زلم يدق يو ارمان دي چي زما خوركي چي كمل هجي يرا دا الله الله سيت وركي بس دا ير كي مي كران الله كه بس نور خرابي د يادونو سمندر تو پانو نسمر دير دي دي زماستو من جن کی داغمونا سمر دير دي دي يادونو سمندر آكيا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. گرانو کتن کو شاید خان شاہد ہیں دا پریاد ٹی وی نا قدرمنو ولال مجی پخپل زیکیو محمد صالح سے تاوستا پسکرین خکاری چی دا دسترگو نابینا دے دسترگو نظر نلری دا زمان ملما دے و زمان زیت راغلے و محمد صالح حافظ قرآن دے حمامم پاتشیو خپلا محنت مزدوری کئی خو جوند جی پجوند کی هر قسم حالات رازی و دا وقت دیودا سے حالات و شکار دے چھے اللہ دی پنومی مسلمان دا دغی مرض نو ساتی دا محمد صالح سے خور بی بی دا کینسر مریض دا شوکت خانم نا داغی علاج روان دے محمد صالح سے براغلے ہو ما ورطوی چھے زبدر لا دا ڈونیشن پروگرام اکماتوی چھے نا ما جوند دا آیا غیرت دا پختو تیر کرده ده زنو غالم چی کیمری تا مخامخ شم یا خپل خور مخامخ کمو دنیا تا سوالو کم نمائی پا جوند که فوریو دا اللہ ذات ده زکا غریب دا لاہور دا کریا هم وسن لریو بیالتا پا اوٹلو کے پا دیکی گی پا کریا بانی ویچی علاج خو می پریده خود اوٹل خرچی یا کمی دویانی چی دی تگ را تگ دی دا پارا مشکلاتی را تو کور میں مخرص کو دو خور دو علاج دو پارا نور خبر با محمد صالح صاحب کی محمد صالح صاحب السلام علیکم علیکم السلام سر سنگی جی خیر دے سر تاسو خیر سیا تو مخدے سر دے رمنا نا زخو ما تاسو تو ویلو چیرا زو دا خبر نشم کوری تاسو ما مخ کی ریکوستو کو چیرا تاسو زما دا خبر بس اندمای کو کی خونه تاسو یی چیز تاسو خیمه خبر را سید چیزو ما د خپل شراکت یو ځمکه واغه می خرڅ کړه یو 4-5 لک روپۍ پکې زما اور رسیدي هغه می په خپل خوره کې ولګولې د نه هم میاشتې شوې د علاج چې زه ما خور ته د خوراک کینسر د نالۍ ته د کینسر لګېدلې دی او دا زه پېښور ته او لاهور ته زیات پکې موږ لاهور ته لاړو رالو لاهور کې چې دی هلته کې موږ 15 ورځې یو سیٹی سکینی ٹیسٹو نہیں نو دا لس پینزل سرز چی ال تزماتی ری نو دا با 2000 روپئی 2500 روپئی بانی صرف کمرہ دا دا خوراک سرا چی آگا گزارا حال خوراک کی نن سبانو پاغی کی یو 15000 روپئی زمانگا ورز رازی پا تیر پیر زلالا ما زمانگا پی 15000 روپئی با دی تیر ورزو کی پا دیار لس رزو کی سلو سال لس رزو کی لگی دلی دی سار میں خور تاوی چی میل خوری زو بل سو د غنیش ته مرګره ده دغه خوال ورزم مېما هغه ته بزیم د کاغذونو نه بزما ویډیو کوي تا خو می نه غنل چې سبب کیمرې ته ودرېګم ها مې د دې کاغذونو نه ویډیو ورکوم چې زما او ما وستا د علاج په ځاخره نه حساب کتاب ډیپریشن دی دغه 25 تاریخ باندې به زبو زما لاهور ته تقریبا د اپتی ورځ راځي نو ما وی زو ستا د اپریشن چې د زمانه نیمګړې پاتې نشي چې د اپریشن وکم چیرې دا مرض زما وستا نور وجود گهرائی کې وانه لید اپریشن وشي نو نور زما هغه کم خپل وس چې می دی هغه مې وکو او وس ته دې خبرې ز نور سره نشم کولای ز خپل یو مهنت کشې ما خپل د پلاستیک شاپر چې دی دا په بازار کې خرصوم په یو کالج کې بل یو ډیوټي ده په کوان ماشين دی هغه مې لګولای دی خپل بچو له ماخام له حلال روزي ګټم تر دې ټیمه پورې به زه فټ پات باندې د چا په دکان باندې د چا دروازې ته زه چا نیم لیدلی چې یاره زه چا ته مې ویلي دي چې یاره ماله یو بورې وړه والا یا ماله یو مالګې پوڼۍ والا شکر دی الحمدلله په خپل محنت او مشقت باندې خپله مزدوري کوم او خپل بچو له حلال روزي ګټم تر دې ټیمه پورې ما کړې ده خو نن چې زه چونکې د مایک یا د کیمرې سترګې ته الله ودرولم
خبر نوري نشم کولے سر بستا سو کی اسی محمد صالح سے وہ استاذ خپلم بسترو کے نظر نشتا نتا سے دا دنیا درت محسوسی کی زڑ دے غواڑی چ دا دنیا میں قتل وے صدق ارمان میں دزل ختم دے اللہ پاک چ مال سرا کڑی دی مالک مخوشالی دنیا کی را کڑی دا اگدا را کڑی دا چیزو ما تر دې ټیمه پوری زما لکه ما تاسو ته چې ما خپل مزدوري کړی دا خپل بچی می داسې ست نه دی کړولی نن چې زد نه راوته ما نو اغه دخل کوي ورمان دای چې زما بچی خجامه اغوستي اغوندلې دا اغوستي دا ما ول په خپل باندې راولې دا خپل مشقت می کړی دی خپل مزدوري می کړی ام از 50 کیلو پیټه د سحر نه پشا کما ما خام له مال الله پاک زر پینزل لسو دو زر روپی مزدوری را کردی خدا نن چیز کم خبر کن دا سیس چی دین لکه دا زمان دا وست نباهر شو ما هم چون که می سلونی پینزل لک روپی می بند ختم میکلی دا غیر روز تو دیسی دی کتا خبر را باندی رالا چی را نور مو وست نکی دو قدر منو من پا صحات روغ و بخو لباس پوزیشن کی گرزو خو بیا هم در کم خلق دا اللہ شکر ادا کی محمد صالح سے وہ جی دغه می دلار مان نشته چې دنیا می ولیدا دسترګو نظر نشته خو بیا د الله شکر ادا کی او په دغه ژوند باندې خوشاله ده خپل مهنت مزدوری کوي چا ته لاس نه نیسی خو چې دا داسې یو بیماری ده چې د تغرونم نو ودریږي مجبور شو ما دی وی چې د دې کاغذونو نو ویډیو کا خو زه کیمرې ته نه مخامخ کیږم مای محمد صالح صاحب دنیا د پراډ نه ډکه ده خلق بس اعتماد وکړي چې کاغذونه د چا او چا د پاره غواړي دا د محمد صالح سے بغا سیٹی سکین پرچی دی دا سیٹی سکین دے چې د خپل خوراکی لکھڑے دے ور سره دا کاغذونه دی شهاب دونی سو دا اگر کاغذونه دی فایلونه دی دا د اسپتال کارت دے سر دا شوکت خان دا اسپتال کارت دی خورګی دا تصویر میته راغله دی دا لکه کیمرې نه پناه کړو امه ته شاته نیولې محمد صالح صاحب دغه خورکی مزوره د پستر دا پستر ګو باندې نابینا ده د حافظ القران دا جی ستاسو نمبر زما نمبر دی 0344-813-8486 بیا وای 0344-813-8486 پدې ایزی پیسې شته پدې باندې ایزی پیسې نشته ایزی پیسې والا نمبر زما دی 0304-6983-8486 بیا وای جی 0304-6983-8486 قدرمنو دې وخت کې مجبور دی ضرورتمند دی حافظ قرآن دی والله دسترګو د نعمت ته محروم کړی دی د کیمرې ته ولاړ دی غریب ته مخ کارونو دی د زړه په سترګو که موږ محسوسی ابئی خو بیا هم یو آیا غیرت لري وي کیمرې ته نه مخامخ کیږم سبا که چاله مخې له ورشم دا ونه وي چېرې یو ویډیو دې راغلی وو د خور دپاره دې سوال کړی وو زه به دغه شتمندو ته ووایم کوم رونه چې دا وخت د محمد صالح صاحب پروګرام ګوري او دے دا آگے خور دا پارا آواز سوتی چی کم خورم نابینا دا دسترگو نا محروم دو پا یودا سے مرس کے مبتلا دا چی نوم اغیستلیم ناسور دے دا کین سر مریض دا نو ضرور دا نمبر پسکرین ہم خکاری زبانی موی دا محمد صالح صاحب سر تاؤنو کئی مستحق تے پا دبان خیرات زکاة کی گی دے دا پارے نو گواڑی چی وقت روٹے پی اخری صرف دا خور دا علاج دا پارا نن کیمرے تا مجبور شود رے دو تا دا خور دا علاج دا پارا زمان شتمن و خلکو نا غختن کئی مربانیوں کی دا محمد صالح صاحب سرا ضرور ادرے گئی پا دا نمبرو دا دوی سر رابطہ ہو کئی محمد صالح صاحب نور دے پڑا سارمان شدی بس زلم دقی ورمان دے چیزا ما خورکی چی کمان حجی یہ دا اللہ اللہ صحت ورکی بس دا یرکی میں کرانا لرکا بس نور خرابی کتن کو تو محمد صالح صاحب سر ضرور اترے گئی دد سر تاؤن ہو گئی دد سر ما شاہد خان شاہد لی جہاز درا گئی تو اللہ پامان امید نہ پسل گودی دوی سال تم بھی بندی گی دیدن نہ پسل گودی
ارمانونه می شول خوري امیدونه پسل گودي د وصال تم بي بنديگي ديدنونه پسل گودي ارمانونه می شول خوري